روانه اونۍ له افغانستانه پاکستان ته صادرات پیلېږي. په اسلام آباد کې افغان سفیر اتب مشول وایي چې روانه اونۍ له افغانستانه پاکستان ته صادرات پیلېږي. په نړۍ کې د کرونا وبا له پیلېدو سره سم پاکستان له افغانستان سره ټولې لارې وتړلې چې ورسره صادرات او واردات هم بند شول. دا چې اوس په افغانستان کې د تازه میوو حاصلات رسېدلي او دغو حاصلاتو ډېره برخه پاکستان ته صادرېدل، نو افغان سوداګرو غوښتنه کوله چې پاکستان ته د صادرات پیل شي. اتب مشال ویلي چې دغه صادرات به روانه اونۍ د جنورۍ له 2 څخه د تورخم، سپین بولدک او غلام خان بندرونو څخه پیل شي. د مشال په وینا دغه پریکړه د دواړو هیوادونو د تخنیکي ټیمونو ترمنځ له ناستو او خبرو اترو وروسته شوې ده. بلخوا د ننګرهار ځایي مسؤلین وایي چې د صنعت او سوداګرۍ، ګمرک، ترانسپورټ او سوداګرۍ خونې مسؤلینو پر یوه مکانیزم کار پیل کړی چې له مخې به یې ډېر ژر له دغه ولایت څخه کوزې پښتونخوا او پاکستان ته صادرات پیل شي.